سواد کے سو رزی پر لپسے د بارانونو او یخ موسم لقبل د سواد د سین په اوبو کې کمه راغله او د یخ موسم لوجه سین نور روانه نه دی کړی. نو بلخوا د تیز اوبو له امله زیانمن شوي د فیزاګټ او منګوري بای پاس سړک د مرمت وروسته انتظامیه د تګ راتګ لپاره دوباره بحال کړی. د کانجو ایوب پل ځینې برخه کمه چې سو ورځې وړاندې اوبو متاثره کړې وه او دغه پل وروسته د هر قسم تګ راتګ لپاره بند کړی شوی و چې له کبله یې ځایي اوسېدونکي د 3 کیلومتر لار په ځای 15 کیلومتر لرې د شموزو بیرکوټ لاره استعمالوي. د خلکو مشکلات کمولو لپاره په هنګامي بنیادونو انتظامیه زانګو لګولې چې پرې د خلکو رابطه بحال شوي، خو بیا هم خلکو د چارواکو څخه غوښتنه کړې چې دا ایوب پل نه په لکونو آبادي متاثره کیږي او دغه پل دې زر تر زره بحال کړی شي. دغه رنګ د منګوري بای پاس د سین په غاړه زیاتر جومپړی نوما هوټلې اوبو د مخې سره وړي دي چې تری مالکان د لکونو روپو زیان سره مخ شوي دي. د سوات اسیسټنټ کمشنر فاروقتی خوینا ده چې د سین په غاړه ټولې هوټلې غیر قانوني دي او د خلکو ته د مخکې نه هدایات هم جاری کړی شوي ول. خو دلته سوال دا پیدا کیږي چې د غیر قانوني هوټلو ته اجازت چا ورکړی چې نن یو ځل بیا دغه هوټلې د سیلاب نظر شوي. مقامی خلکو وینا ده چې د بدقسمتۍ له امله زموږ په ملک کې همیشه د جنگ په وخت کې اسونه سربېږي. کچري حکومت په وخت د اوبو نه د بچ کېدو حکمت عملی تیار کړی وي او دغې مخنیوي لپاره کوټري ګامونه پورته کړی وي، نو نن به داسې مشکلات مخې ته نه راتلل. د ملګري رپورټر خالد خان سره سید رحمان، خبر نیوز، منګور، سوات.